حضور فرمای په ورځ د قیامت په زل واړو نه مخکې د خپل نسل د سادات کرامو شفاعت کوم، د خپل نسل شفاعت پکوم. نسل ته پکار دی چې لږ غیرت خو کی کنه. حضور په نقش قدم ولې نسی، اغیارو په نقش قدم ولې زی. ها آیو خلقو سادات ګوره هغه خلق دي کله چې یزیدیانو له طرف ظلم شروع شو په مدینه کې، نو دا په د بخارا او په سمرقند دا سادات رال دا وینم بخاری سیدان یو دا ول راغ دا له دې ظلم او ستم نه راغ. پیر بابا علیه الرحمه پلارونه او نکان دار اغلی بخارا ته. نو ما عزتمندو قدرمندو چې دوی دل تراغ په دې ساداتو کې یو داسې سید وا چې اغا کونډه وا او بیارو مددگار وا. په بخارا کې د یو مالدار سړی ته ورغه او ورته وی ز سید یم، سیده حضور له نسل نه یم، مال سراکه چې زما ضرورت په پوره شي. یاد وساتئ څومره غریب دی ولی نوی خو چې سیدی دته زکات نشي ورکولای، دته سرسایه نشي ورکولای، ولی چې په دوی باندې سرسایه منه ده. کتابونه لیکي دوی ته به زکاتونه نه ورکوي، دا خو د مال خیره دی، دوی ته به سرسایه نه ورکوي، سیدانو ته به داسې تحفې په طور باندې روپۍ ورکوي. څه په طور باندې به ورکوي؟ تحفې په طور باندې به ورکوي. نو د بخارا هغه کس ته چې ووایي چې زه سید یم، هغه وایي تا سره د دې څه سند دی؟ وای ما سره خو سند نشته. دا کتابی مسله ده چې څوک وای چې زه سید یم آل رسول بیا بدنه ته پوسونه نه کې، سندونه به شجره نه غواړي، قدر پتا باندې فرض دی. قران وای قل لا اسالکم علیه اجرا الا موده فی القربى. اے محبوب دې خلکو ته فرمایا چې زه په قران تاسو نه دیاړي مزدوری اجرت نه غواړم، خو زما نسل سره به تاسو محبت کوئ. د ساداتو ادب محبت داسې فرض دی چې څنګه منځ فرض دی. عزت مندو په دې کې دا خزه داسې روانه شو، یو مجوسی اور پرستو ډیر مالدار او چا ورته وی هغه ډیر زیات سخی دی غته ورشه. دا خزه ورته راغه ورته وای ز آل رسول نبی علیه السلام له نسل نه خدا زمانه حالات په ما راغلي دي، ته مال سره آشنا او سراک. هغه خډیر شیزونه ورکړه، خډیر شیزونه ورکړه. ما عزت شپشوا هغه مسلمان مالدار سملست سګوري جنت کې یو عالیشان کور او کتلو چې دای وردن کېږي ودرول شو. وې څوک وې زه فلانا وې ته پکم دینه وې زه مسلمان یم. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای د خپل مسلمانۍ دلیل او سند راک، دلیل او سند راکوي. دلیل او سند ونشتا وای چې دلیل او سند نشته نو پرون ورځ تا خو ته زمای و بچی راغله و اغینه دی ولې دلیل او سند سیدی باندې غوښتلو. ما عزت مندو چې سحر شو سترګې کلاو شه پمنډه مجوسی تراغه وای بیگم حضور لخلینا تا نو موریدو چې دا محل د فلانی د زما بچی خدمت کړای دی، مهرباني وکړه پیسو بورای والا خدا ارس مال حواله کا او دا سید ما تا حواله کا چې زه په خپل کفالت کوم. هغه وای اوه بدبخته بیګه چې دا کم خوب تا لیدلای دی، هغه خوب ما هم لیدلای دی. او دې سید په برکت سره الله ماتا ایمان هم را کړی دی او جنتی کور هم ماتا را کړی دی. سبحان الله.